په هلمند کې د اسلامي امارت لخوا د سلګونو ولسی وګړو نیول او یو بل مهم او جالب خبر هم لرو. درنو لیدونکو ستړي مشئ. لومړی خبر: اسلامي امارت په هلمند کې سلګونه بې ګناه هیوادوال زنداني کړي. یوې سرچینې خبریال بلال سروري ته منلې چې د هلمند مرکزی زندان په سیاسي او پوځي څانګه کې د پخوانیو پوځي، سیاسي او ملکی مسؤلانو د کورنیو غړي بې ګناه زنداني شوي دي. سرچینه ډیروي په پوځي محکمه مدارکو مدافع وکیل اقرار او اعتراف پرته یې مرکزی زندان ته لیږدوي. د اسلامي امارت ځینو غړو پر دوی د مقاومت، داعش او د اسلامي امارت د نورو مخالفو ډلو ټاپې لګوي او په دې پلمه یې پر جایدادونو، سوداګریزو ځایونو او مالی سرچینو حقوقي دعوی کوي، فشار پرې راوړي چې ترې واخلي. ډیرکای هغه یې له 5 څخه تر 10 کلونو پورې پر زندان محکوم شوي دي. د دې زندانیانو شمیر تر 500 پورې رسیږي چې په دوامداره توګه رابړول کیږي او په بیلابیلو پلمو ترې باج اخیستل کیږي. دویم خبر: د پرمختګونو په دوام هالند د بادیزي برېښنا داسې توربین وړاندې کړی چې نه غږ لري او نه دومره ځای نیسي، خو ښه پرېمانه برېښنا پنځوي. وګړي کولی شي چې دغه د LIAMF1 UWT توربین د خپل کور پر چت یا که ځای لري په انګړ کې ولګوي. دا په لږ باد سره هم ډیره برېښنا جوړوي. هیله ده چې سوداګري افغانستان ته راولېږدوي ترڅو وګړي له لوړو بیلونو څخه خلاص شي او په ورځنو ورځو کې هم برېښنا ولري. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.